السلام علیکم. ستړي مشئ. د نصیب ناول 5مې برخې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. هیله ده تر پایه مې ملتیا وکړئ. د خوشخبري ډاکټر صاحب، درته وایم صبر. وجه ورحمانه، ته ما سره راشه. هغه مورکۍ چې کورونا ناروغي درلودله، د هغوی پوښتنې ته ورځو. سمه ده ډاکټر صاحب، درځه چې ځو. حرکت یې وکړ. د هغوی کور ته ورسېدل. د هغوی د حویلۍ دروازه نه وه، خو یو زړه پرده درلودله. نو ډاکټر ساحل په ښي لاس هغه پرده اوچته کړه. هماغه ناروغه مورکۍ مخامخ ناسته وه. د هغې سترګې په ډاکټر وځلېدې. له خوښیه راپاڅېده، مخې ته یې ورغله. زویه یې نارې کړل. ساحل هم مخې ته ورنږدې شو. هغه یې کلک سینې پورې ونیوه او داسې وویل: زویه، شکر چې راغلی. په زړه مې ورېدې، ډېره خوشحاله شومه. هغه په ځواب کې وویل: و مور جانې، زه هم ډېر خوشحاله شوم. ستا روغتیا مې ولیده. زړه مې تر او تازه شو. تا ښکل کړم لکه زه چې نن خپلې شهیدې مورکۍ ښکل کړی یم. له تا هم مننه کوم چې ماته مو زوی وویل. ولې به نه وایم زویه، تا خو د سکه زوی په څېر زما درملنه وکړه. هېڅ مې نه هېرېږي. که ته نه وای شاید زه خو به مړه ومه. خو ته راغلی، دغه ژوند الله تعالی راکړ، خو ته یې وسیله وګرځولې. و مورې، په ما دې حق و. پوهېږې، زه یو زیری هم درته لرم. زیری؟ هو مورې، خو لومړی ته ووایه چې زه دې څنګه په زړه ورېدم. زویه، اول زیری ووایه ته. نه مور جانې، له تا یې اورم. ته څه غواړې؟ زویه، په خوله مې هم نه راځي، خو مجبوره یو. وړو نجونو ټولو زه مجبوره کړم چې ته یو ځل ډاکټر لالا ته ووایه چې موږ لپاره ښار کې چېرته د کرایي کور وګوري. موږ به ښار کې خځلې کباړ ټولوو. خځلې؟ هغه کباړ نه، دغه به ټولوو. بیا به هغه په کباړي خرڅوو. په هماغو پیسو به کرایي هم ختموو او د کور خرچه به هم پوره کوو. ښه مور جانې، دا خو ډېره ښه خبره یې کړې. بیا خو سوچ پکار دی. زویه، که مشکل وي ورڅخه تېر شه، خو زړه مه خوابدی کوه. نه مور جانې، هغه خبره نه ده. بیا نو څنګه فکري شو زویه؟ همدا چې ته زما زیری خو واوره. اخ زویه، ډېر وبخه، هله قربان ووایه راته. و مور جانې، زیری دا دی چې څه؟ زه نه وایم. زه یې نه وایم. اوهو، ووایه زویه. ساحل لږ تمثیلي لرې شو. بې وزله مورکۍ ورپسې شوه چې ولې نه وایې. ساحل یې له یحنقا څخه ونیوه، راګیر یې کړ، د ځان په لورې راکش کړ. ویل یې: هله نو زویه، هله نو زویه، ووایه، وایې که نه؟ ساحل په ډکه خوله خندا وکړه او ویې ویلې: صبر صبر، وایم درته، خو لومړی یو جام اوبه په هماغه چیت جام کې راکه، تر څو د دې زیري په اورېدو چېرته زوف ونه کړې. اندېښنه یې زیاته شوه. مورکۍ ویلې: ښه سمه ده. غږ یې وکړ: وګلالۍ، هله راشه لورې، ډاکټر لالا ته دې اوبه راوړه. ګلالۍ راغله. د ښه په بڼه یې سر وښوراوه. ژر یې جام را ډک کړ. ساحل ته هغه د اوبو جام ور وړاندې کړ. په وړه ژبه یې داسې وویل: ها ډاکټر لالا، واخله. د اوبو جام یې په لاس کې ونیوه. ناروغې مور ته یې وویل: مور جانې، اوبه مې تا ته غوښتي وو، هله لاسونه دې ونیسه چې اوبه در واچوم. مورکۍ مسک شوه. ویل: ښه زویه، واچوه راته. مورې په مخ یې هم واچوه، ځکه چې د زیري په ویلو سره چېرته زوف ونه کړې. ساحل دواړه کورنۍ سره راغونډ کړل. د ټولو په څېره اندېښنه ښکارېدله چې اوس به ډاکټر د څه شي زیری به کوي. اوږده ساه یې واخیستله او داسې وویل:
نو زیری دا دی چې نن تاسو لپاره 3 موټرې راځي. په 2 موټرو کې به ستاسو ټول کالي باریږي او په 1 موټر کې به ټول لوی او واړه کینی. 4 یعنی زما موټر په مخکینی سیټ کې به مورجانه کینی او په شاتنی مکمل سیټ کې به ناروغ ضیاء الرحمن کینی. بیا به مو کډه سیده ښار ته لاړ شي. هلته 15 اتاقه پوخ لنټري کور چې اوبه برق هر څه لري ستاسو لپاره بغیر د کرایې امده دی. زیری څنګه و؟ په یو غږ سره ټولو شکر وکړ. له خوښیه د ټولو سترګو وځلېدې. زړه مورکۍ له حیرانتیا هک پک پاتې وه. ساحل غږ کړل وا مورې څنګه زیر زیر ګورې؟ رښتیا وایې زویه؟ هو مورجانې تا ته ټوکه ښکاري؟ نه لاسونه یې اسمان ته لپه کړ. وه خدایه ستا ډېر ډېر شکر. او ای زوی جانه وایه مورې الله جل جلاله دې زما عمر هم ستا کړي. هیله کوم مورجانې داسې مه وایه. بس تاسو روغتیا د پاک رب څخه غواړم. په دغه زیري سره د دواړو کورنیو ترمنځ دومره خوښي ګډه شوه چې ناڅاپه ځینو پکې وژړلې. شیبه وروسته موټرې راغلل. کډې بارې شوې. ضیاء الرحمن په سیخېدو د ساحل موټر په طرف شو. بله چاره نه وه. هغه نشو تللی. ساحل مخې ته یې ورغی. په غېږ کې یې اوچت کړ او ناڅاپه یې اخ کړه. ملا یې برېښ وکړ. وزن یې تقریبا 130 کیلوګرامه شاوخوا و. ډېره فاصله هم وه. تر موټره یې په زیاتو تکلیفونو سره آخر هم ورسوه. موټرې له سامانونو ډکې شوې. د سرخروت ولسوالۍ څخه پورته د بولیو له کلو یا د موټرو حرکت وکړ. د سرکه چوک تر څیرمه وړو نجونو او هلکانو خپلې ستونې وچې نیولې وې. ځینو ماشومانو ژړا شروع کړه. ګرمي زیاته وه. ساحل په دې پوه شو چې ماشومان تږي شوي دي. ساحل عاجل خپل موټر د ستاره شرق هوټل سره یو سټور مخې ته ودراوه. په هغه ځای کې دمه شول. ماشومانو ته یخ جوسان، نور نوشابه، بسکټ وغیره هر څه واخیستلې. شیبه ته مو بیا یې حرکت وکړ. ماشومانو له ښیښو کتلې چې سیمه د قمندانۍ ساحه ده. ورپسې صحت عامه او له پوهنتون شفاخانې هم ور واوښتل. چوک مخابرات راغی. له هغې چې تیر شول د کامې چړۍ راځي. دلته یو سپین ږیری ترافیک چې ډېر سیارکښ و د ډاکټر ساحل زیات عزت بایکاوه. کله چې ساحل د هغه ترڅنګ تیریږي د ترافیک هم ورته پام شي چې په لیدو د یو بل سره رامسک شي. ترافیک ورته لاره خلاصوي او د تیرېدو ورته اشاره کوي. ساحل خپل موټر یو بغل ته ودروي. د شمشاد سټور څخه یو یخ بوتل اوبه ورسره یو څه انرژیانې هم راواخلي. له دوکانه راستون شي. ترافیک څنګ ته ورشي او داسې ورته وایي: ترافیک کاکا لومړی لاسونه وینځه. مخ لاسونه ومینځه چې ډېره ګرمي ده. هغه ژر لاسونه ونیسي په خپل مخ ته واچوي. د هغه په څېره د خوښۍ کرښې را څرګند شي. په ډېره مینه ورته داسې وایي: ژوندی اوسې زویه، انسانیت زنده باد. ساحل هم مسک شي او داسې ورته وایي: اکا تا تلي. د نصیب ناول 15مه برخه همدومره وه. تر بیا چې د 6مې برخې سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، پاک الله مو مل شه.